بسم الله الرحمن الرحیم. السلام علیکم. زما نوم وقار احمد دی او زه آی ټي انسټرکټر یم په جی ټي بي سي په لوړی کې. د سټوډنټ د چوټیانو د وجې چې د هغوی سبقونه خرابېږي، د هغې د وجې موږ دا کورس سټارټ کوو د ډي ایل ټي، چې د دې نه زموږ سټوډنټان څه فایده واخلي. تمام سټوډنټانو ته دا درخواست دی چې کوم کسان دا ویډیو ګوري نو هغه دې زموږ چینل سبسکرائب کړي او د بیل آیکن چې کوم دی هغې باندې دی پریس کړي چې آینده کوم موږ ویډیوز اپلوډ کوو، کوم سبق اپلوډ کوو نو چې د هغې نه هغوی مستفید شي. په ننني سبق کې به موږ د کمپیوټر پارټس باره کې چې د کمپیوټر سیسټم موږ سره پارټس کم دي د هغې باره کې به سټډي کوو. بل د سافټویر سیسز دی، سافټویر موږ ولې یوز کوو او موږ سره کم سافټویرز دي د هغې باره کې به موږ سټډي کوو. بل موږ به د کمپیوټر باندې چې کوم اپریټنګ سیسټم انسټال وي، کوم ته چې موږ وینډوز وایو، د هغې انسټالیشن باره کې به وایو او د هغې باره کې به موږ سټډي کوو چې دا موږ سره څه کار کوي. ښه، دې دپاره موږ سره د کم څیزونو ضرورت وي. لومبنی چې دی نو موږ سره به د پرسنل کمپیوټر ضرورت وي، که هغه ډیسکټاپ وي او که لیپټاپ وي. بل موږ سره وینډوز 7 یا وینډوز 10 یا وینډوز 8 چې کوم یو وینډوز تاسو انسټالوئ سیسټم ته نو هغه به تاسو سره په ټي وي ډي کې یا سی ډي کې یا بوټیبل یو ایس بی کې پکار وي. ټي ایل ایم به موږ سره وي. ٹھیک شو. انټروډکشن ټو کمپیوټر سیسټم. اوس د کمپیوټر سیسټم انټروډکشن دی. نو هر کله چې موږ د کمپیوټر سیسټم انټروډکشن کوو نو په دې کې موږ سره لومبنی دی کمپیوټر سیسټم. کمپیوټر سیسټم څه څیز دی؟ کمپیوټر سیسټم موږ سره یو الکترونیک ډیوایس دی چې هغې ته موږ انپوټ ورکوو د یوزر په مدد سره او هغه په هغې باندې پروسیسینګ کوي، موږ ته واپس آوټپوټ راکوي. نو دا موږ سره کمپیوټر سیسټم دی. بیا ایډیشنل چې دی نو کمپیوټر کې یو سټوریج هم وي چې په هغې کې موږ ډیټا په لارج اماونټ سره سټور کوو. دا د څه دپاره یوز کوو چې دا موږ فردر موږ ته د دې ضرورت راځي فیوچر کې نو دا موږ بیا استعمالولی شو. د کمپیوټر موږ سره پارټس دي چې هغې ته موږ پرنټر وایو، مانیټر وایو، سی پی یو، سپیکر، کیبورډ، ماوس ایټسیټرا. دا موږ سره د کمپیوټر پارټس دي. بل موږ سره انپوټ ډیوایسز دي. انپوټ ډیوایسز هغه دي چې د کوم ډیوایس په ذریعه باندې موږ کمپیوټر ته ډیټا انټر کوو نو هغې ته موږ انپوټ ډیوایسز وایو. انپوټ ډیوایسز through which user enters raw data to the computer. examples موږ سره څه دي؟ کیبورډ دی، ماوس دی، کیمرا ده، سکینر دی ایټسیټرا. آوټپوټ ډیوایسز. آوټپوټ ډیوایسز موږ سره هغه ډیوایسز دي چې د هغې په ذریعه باندې موږ کمپیوټر نه انفارمیشن حاصلو. ښه، نو د آوټپوټ ډیوایسز موږ سره د مانیټر دی، پرنټر دی او داسې نور ډیوایسز چې د هغې په تھرو موږ ته انفارمیشن د کمپیوټر سیسټم نه ملاویږي، لکه مانیټر شو، پرنټر شو، سپیکرز شو. دا ټول موږ سره څه دي؟ دا موږ سره آوټپوټ ډیوایسز دي. بیا موږ سره په انپوټ ډیوایسز کې او انپوټ کې فرق دی. انپوټ هغه څیز دی، هغه ډیټا ده چې موږ کمپیوټر ته ورکوو او انپوټ ډیوایسز
هغه ډیوایسز دي چې د هغې په ترو باندې مونږه کمپیوټر ته ډیټا ورکو. بیا آوټپوټ او آوټپوټ ډیوایسز کې هم مونږ سره فرق دی. آوټپوټ ډیوایسز مونږ سره هغه دي چې د هغې په ترو باندې مونږه انفارمیشن حاصلو د کمپیوټر نه، او آوټپوټ مونږ سره هغه انفارمیشن دی کوم چې مونږ د کمپیوټر نه حاصلو. بیسک پارټس اف کمپیوټر سیسټم مونږ سره بیسک پارټس چې دي نو اوس به د هغې لږ ډیټیل کې وایو چې کوم بیسک پارټس اف کمپیوټر سیسټم دي. نو مونږ سره سی پی یو اور سیسټم یونټ. سی پی یو مونږ سره څه شی دی؟ سی پی یو مونږ سره سنټرل پروسیسنګ یونټ دی چې دې ته مونږه د کمپیوټر دماغ هم ویلی شو، برین آف کمپیوټر. دا مونږ سره په 3 مین پارټس باندې مشتمل وي چې په هغې کې مونږ سره لومبنی میموري یونټ دی. میموري یونټ کې مونږ سره ریم دی او روم دی. ریم رینډم ایکسس میموري او روم مونږ سره ریډ اونلی میموري ده. کنټرول یونټ. کنټرول یونټ مونږ سره د کمپیوټر هغه پارټ دی چې د هغې په ذریعه باندې مونږ ټول ډیوایسز چې کوم د کمپیوټر سره کنیکټډ دی نو هغه مونږه کنټرول کوو. بیا ورپسې ALU ارتھمیټک لاجیک یونټ. بل د سی پی یو دریم پارټ چې دی نو هغه ALU ارتھمیټک لاجیک یونټ. ارتھمیټک لاجیک یونټ په دې کې مونږ سره ارتھمیټک چې کوم پارټ دی نو هغه مونږ سره د ارتھمیټک ایکویشنز چې دي هغه کنټرول کوي، مثلا پلس ماینس ډویژن اینڈ ملټیپلیکیشن. دا مونږ سره د ارتھمیټک یونټ کار دی. بل ورپسې لاجیک یونټ دی. ALU کې بیا مونږ سره لاجیک یونټ دی. لاجیکل اپریشنز چې څومره دي نو هغه مونږ سره د لاجیک یونټ کار دی، هغه دا کنټرول کوي. په هغې کې مونږ سره لیس دین، ګریټر دین، ایکول ټو، لیس دین اور ګریټر دین، لیس دین اور ایکول ټو، ګریټر دین اور ایکول ټو ایٹسیټرا. دا مونږ سره د ALU کار دی چې دا مونږ سره هغه کنټرول کوي. د سنټرل پروسیسنګ یونټ مونږ سره دا ډایګرام دی. په دې کې تاسو وګورئ دا انپوټ دی. انپوټ مونږه ورکو سیسټم ته نو دا سنټرل پروسیسنګ یونټ دی. اصل کې دا مونږ سره د کمپیوټر بلاک ډایګرام هم دی چې کمپیوټر مونږ سره څنګه کار کوي. نو کمپیوټر ته مونږه دې ځای نه انپوټ ورکو، هغه په دې باندې پروسیسنګ وکړي او مونږ سره که کوم یو څیز مونږ سټور کول غواړو نو هغه مونږ سره په سټوریج ډیوایسز کې سټور کړي، او که مونږه ته آوټپوټ راکوي نو هغه مونږ سره په آوټپوټ ډیوایسز باندې راکوي. بل په سنټرل پروسیسنګ یونټ کې مونږ سره کنټرول یونټ دی، ارتھمیټک لاجیک یونټ دی او میموري یونټ دی. نو ورپسې مونږ سره هارډویر اینڈ سافټویر دی چې هارډویر او سافټویر مونږ سره څه کار کوي او دا څه څیزونه دي. نو لومبنی مونږه د هارډویر متعلق سټډي کوو. په دې کې مونږه د کمپیوټر پارټس، د کمپیوټر هغه پارټس چې هغه مونږه فزیکلی ټچ کولی شو او لیدلی شو. هارډویر مونږ سره 2 قسمه دي بلکې ډېر قسمونه دي. یو هارډویر، عام هارډویر چې دی نو هغه مونږه هم ټچ کولی شو او لیدلی شو. خو دلته چې کله مونږه د کمپیوټر هارډویر خبره کوو نو بیا ورسره مونږ وایو چې د کمپیوټر
هغه پارټس چې هغه مونږه فزیکلی ټچ کولی شو او لیدلی شو. اگزامپلز د دې مونږ سره دی هارډ ډیسک دی، مدر بورډ دی، ویډیو کارډ دی، مدر بورډ اینڈ مینی ادرز دی. مینی ادرز کې بیا مونږ سره سپیکرز دی، کیبورډ دی، ماوس دی ایٹسیټرا ایٹسیټرا. دا مونږ سره په ټول په هارډویر کې راځي. بیا سافټویر چې دی نو دا مونږه ټچ کولی نشو. Software is not something you can touch. Software چې دی نو دا مونږ سره set of instructions دی چې د هغې په ذریعه باندې کمپیوټر ته چې مونږ کوم ټاسک حواله کړو نو هغه د هارډویر په ذریعه باندې هغه پرفارم کوي. لکه څنګه انسټرکشنز مونږ یو کس ته وایو که نه چې یو ګلاس دی دا چوت کا، نو دا ورته مونږ انسټرکشن ورکو، هغه بیا هغه ګلاس چوت کی او بل ځای کې کیږدي، نو دا بیا هغه ایکشن وکړو. نو کوم انسټرکشنز چې مونږ کمپیوټر سیسټم ته ورکو نو هغه د هغې په مدد سره یو سپیسیفک ټاسک چې دی هغې ته ایکشن ورکوي. نو د دې ایگزامپلز مونږ سره وینډوز دی، مایکروسافټ آفس دی او ایٹسیټرا. بیا مونږ سره سافټویر خو مونږ ووایو که نه، د سافټویر مونږ سره دوه ټایپس دي. یو ته مونږه سیسټم سافټویر وایو او بل ته مونږه اپلیکیشن سافټویر وایو. سیسټم سافټویر مونږ سره هغه پروګرامز دي، هغه کمپیوټر پروګرامز دي چې هغه ډیزاین شوي وي د کمپیوټر هارډویر د رن کولو لپاره، او بل اپلیکیشن پروګرامز دي. نو سیسټم سافټویر دا مونږ سره بیلټ ان راځي یا مونږ سره هغه وي چې هغه مونږه د کمپیوټر هارډویر د رن کولو لپاره یوز کوو. ایگزامپلز د دې مونږ سره وینډوز ایکس پی ده، میک اپریټنګ سسټم دی، لینکس دی، وینډوز ویسټا دی، او د کمپیوټر ډرایورز چې مونږ ورته کوم انسټال کوو نو هغه دی. بل چې کوم سیسټم سافټویرز دي نو د دې په ذریعه باندې د یوزر او د کمپیوټر انټریکشن راځي. اپلیکیشن سافټویرز مونږ سره هغه سافټویر دی چې د هغې په ذریعه باندې د هغې په مدد سره مونږه یو سپیسیفک ټاسک پرفارم کوو. سپیسیفک ټاسک مطلب دا فرض که مونږ سره د آفس یو ریلیټډ ورک دی، څه ډاکومنټیشن دی، نو هغه مونږه د مایکروسافټ ورډ په ذریعه باندې کوو، یا مونږه څه کیلکولیشن کوو، ډي ایم سی جوړو نو هغه مونږ د ایم ایس ایکسل په ذریعه باندې کوو، یا مونږه یو ویډیو در سره هغه پلی کول غواړو نو هغه د میډیا پلیر په ذریعه باندې کوو. دغسې کوم چې مونږ سره سپیسیفک پروګرامز دي یا سپیسیفک ټاسک دي هغه مونږ کوو د سافټویر په ذریعه باندې، نو هغې ته مونږه اپلیکیشن سافټویر وایو. اپریټنګ سیسټم مونږ سره سیسز دی. مونږ ووایو که نه چې مونږ سره دوه ټایپس دي د سافټویرز، یو دی سیسټم سافټویر بل دی اپلیکیشن سافټویر. نو اپریټنګ سیسټم مونږ سره په سیسټم سافټویرز کې راځي. اپریټنګ سیسټم دی څه څیز دا مونږ سره سیټ آف پروګرامز دي چې دا د انسټرکشنز باندې کنټینز وي او دا یو ځای ورک کوي، کوارډینیټ آل د اکټیویټیز امنګ کمپیوټر هارډویر ریسورسز. چې کمپیوټر هارډویر کوم ریسورسز دي، کوم ټاسک د هغې نه مونږ اخلو هغه ټول دا کنټرول کوي. موسټلی operating systems do the following. اوس operating system موږ سره کم کارونه کوي
دا مونږ سره هارډویر مینجمنټ کوي چې کیبورډ ورته لګېدلی دی که نه، دا به څنګه کار کوي، ماوس ورته لګېدلی، سپیکر، مانیټر، د پروجیکټر، د دې ټول منیجمنټ چې دی نو هغه مونږ سره هارډویر منیجمنټ دی ته وایي، او دا مونږ سره اپریټنګ سیسټم کوي. بل پروګرام کنټرولز. پروګرام کنټرول هغه دی کله چې مونږه د سیسټم ته څه پروګرام انسټال کوو یا مونږ ټاسک کوو نو د هغې کنټرول هم چې دی نو هغه مونږ سره پروګرام اپریټنګ سیسټم کوي. ویل ډیولپډ GUI ګرافکس یوزر انټرفیس نو دا هم مونږ سره د اپریټنګ سیسټم کار دی. سیسټم ریسورس منیجمنٹ، سیسټم دپاره چې کوم ریسورس پکاري نو هغې منیجمنټ کوي. نیټورک کمیونیکیشن، نیټورک باندې چې کوم مونږ کمیونیکیشن کوو نو د هغې منیجمنټ هم مونږ سره اپریټنګ سیسټم کوي. مونږ سره ټایپس اف اپریټنګ سیسټم دی، دا به په نیکسټ ویډیو کې مونږ ډسکس کوو. تاسو ته بیا یو ځل دا درخواست دی چې زمونږ چینل کوم چې د سیټي انسټیټیوټ آف پروفیشنل په نوم باندې دی دا تاسو لایک کې، سبسکرایب کې او شیر کې د نورو سټوډنټس سره. د الله په امان.